Assalamu alaikum everyone. I hope you all have gone through this document previously shared with you in PDF and explained in video as well. Now this is the third video. Let us explain the tools that how we can will be using the tools for this. Here we have mentioned that we have to use tools Google Sheets and ClickUp. So used to manage all approved tenders, task assignment, progress and documentation. Ananza padebane basically cover ko. Let's you request us or told the document. Let's stick to this document, kana. The document now for the one is tick show, and we will also have an alignment meeting, but the time limitations the wajah se no madam jida chikam zamunga collaboration de aga ya kam discussions ya aga ke chata stop rashi kana. ٹھیک شو نو دې لپاره چې کوم کلیک اپ دی هغه پوره یو پروسس فلو ډیزاین کړي نو دا چې کوم موږ سره پروسس فلو د آئیډنټیفیکیشن اف ټینډر اوورال ټینډر ډیلی ریویو ډیسیژن میکینګ کمیونیکیشن اینڈ شیئرینګ اینڈ انډیویژual ورکینګ سیشن I hope you all have gone through this. نو زه دې کې تاسو سره یو څو خبرې شیر کوم په کلیک اپ باندې نو لیټس start on that. ها آئیډنټیفیکیشن ټینډر آئیډنټیفیکیشن کې کتا سو وری ډاکومېنټ مونږ ته سوې ډاکومېنټ مونږ ته دا وایي چې ته په دوه میټینګز کې میټینګز بس سکے step 1 Bilal will update this sheet on daily basis د لپاره چې کوم دی یو میټینګ بکیږي کم میټینګ بکیږي منډه وینسډه فرایډه 10 am به میټینګ کیږي ډیوریشن 30 minutes ٹھیک شو نو دا بیسیکلی دا وایي چې یاره دا میټینګ چې کوم بکیږي د کې دوه سټیک هولډرز دي او اسایني دي کې تاسو ایمیلز راشي او ویز اساینینګ ته اساین کوم لګه دلته فور ایگزامپل اسایني چې کوم دی بلال دی نو دا بلال ته اساین شي ٹھیک شو ها بیا چې کوم دی ډیسیژن میکینګ میټینګ دی نو دا ما سره کیږي او سټیک هولډر فران اند سات دی د کوم ډیسایډ کو چې کوم ټینډرز ته تللی ٹھیک شو نو چونکه مو سات بیسیکلی روټین کې آفیس کې مو یو زم یو بل سره ډسکشنز کیږي او مطلب فزیکل آفیس شیرینګ دی زمونږ کنه نو دې د وجه سات چې کوم دی سلیکشن په دې باندې ما کړی دی چې یاره هغه سره ماته په دا کولیب کول او آیډیاز او دغه ډسکس کول مطلب دا به زیات هیلپ کوي او تاسو سره ټول سره هم په فون باندې ډسکشنز او دا سيزونه به کیږي ټیک شو خدای کې چې کوم ټینډرز مونږ ډیسایډ کو نو هغه به زی اساین ټو تا دا یو بل لیست دی ایکسس په زتا ست در کوم once you guys share your email with me نو فور ایگزامپل دا یو ټینډر دی فور ایگزامپل د نادرا یو ټینډر دی کنه نو دلته مونږ لیکو اپروف ټینډر چې کوم دی او بیا دلته راشي کنه نادرا ټینډر ٹھیک شو فور ایگزامپل ایکس وائی زیډ چې سم دی کنه now this is assigned to ABC دلته چې څوک هم یې هغه ته به assign شي ټیک شو او هغه سره به کولیبریشن کې څوک وي فور ایگزامپل کې یو سټیک هولډر هغه سره کولیبریشن کې وي نو وي به او کني فور ایگزامپل هغه سره سټیک هولډر ني هغه به یوازې په هغې باندې لګیا وي ټیک شو نو دې باندې به چې کوم دی ظاهره د دې بس ډیو ډیټ لاست ډیټ یې هغې نه درې څلور ورځې مخکې چې کوم دی هغې باندې مونږ دغه کړو نو دا ټول چې کوم دی بیسیکلی دا مونږ ډسکس کوو په انډیویژual میټینګز کې تاسو ما سره به کوم 3:30 نو 4:30 به مونږ یو ځای کوو نو فور ایگزامپل دا نادرا والا چې کوم ټینډر دی عمده ټینډر په دې باندې مونږ به میټینګ وي یا په سبا واټ ایور هغه خو په انډیویژual زمونږ میټینګ چې سره چې کوم اسایمنټ په هغې باندې وي نو هغه کس ته به اساین شي he will make sure to have that meeting with me and دلته به سټیک هولډرز راشي فور ایگزامپل دا یو شو دا بل شو کنه دا بل اکشن شو کنه فور ایگزامپل زو لیکم دا بل میټینګ کنه واټ ایور ٹھیک ہے دا بما بلال سره شي دا سټول میټینګز کنه سټیک هولډرز باندې کې فکس کولو کوشش پدې کړې ده چې زمونږ چې کوم دا سیستم دی چې دا لک فکس او چلی ځکه موږ سره ټایم دا سې دی چې موږ نور ریسپانسیبিলিټیز هم دي دغه نو لکه سيزونه چې څومره فکس اند کرسپ اند کلیر نو موږ ته هیلپ کوي دین علاوه چې کوم دی کته سو وری ټینډرز اینڈ پروپوزلز کې نو لکه سات سره چې کوم میټینګ کیږي هغه کې دا نوټس دي دا غي فور ایگزامپل سات سره کوم میټینګ کیږي د کوم ډیټ لیکو چې 17/4 باندې یو میټینګ شوه دی فور ایگزامپل 17/4/25 کنه او ټاپک دی اے بی سی ٹھیک شو په دې باندې موږ څه خبرې مبرې کړي نو دا به موږ تراشي چې یاره دا کار کولی دا کار کولی دا سه دغه کولی دا چل کولی ٹھیک شو بیا دا سه کولی دا سه کولی کنه
somehow we'll agree something here. Individual meetings see come देगा कि discussion उसी date wise kana दलते simply bal page 8 she نمازدا से बना रहा واني موصف والا بخبل ګوري no for example meeting زمونږ یو ځل وشو او بیا هغه دوباره هغې ته ریفر کولی شي نو دلته به ریکارډ پروت وي ټیک شو نو دا بیسیکلی یو وړه غونتې رن ډاون او تاسو ته د ټینډرز اینډ پروپوزل سیکشن دا سیکشنز چې کوم دي دا فی الحال تاسو سره ایرلیونټ دي فی الحال ټینډرز اینډ پروپوزل سیکشن باندې تاسو دا کلیک اپ چې کوم دی دې کې به زه تاسو ایډ کوم and you guys will have to help the team and help the vision, the shared vision that is everyone should work from home and everyone should earn from home. بس دا یو shared vision دی زموږ په دې باندې به مونږ کار کوو. Thank you so much.